اوس بلې خبرې لر اعظم ضروري خبره چې د دې مقدار څونه نو حدیث کې ټکی رالی چې نصف ساع من بر او ساع من شاع نیم ساع غنم او یو ساع وربشې دا څلور قسمه څیزونه دي غنم دي کجورې دي وڅکې دي او وربشې د غنمو نه نیم ساع او د دې نورو دریو نه یو ساع اوس نیم ساع څه ته وایي نیم ساع مفتی شفیع صاحب رحمه الله تعالی هغه یو کتاب لیکلې یو رساله د اوزان شرعیه په هغه په دې باره کې د علماو د اقوالو مکمل تتبع او تلاش کړلې او هغه بیا دا تحقیق رسېدلې چې نیم ساع په کم دوه سیره غنم جوړي او یو ساع درې نیم سیره جوړي یعنی د دې ډبل جوړي د غنمو ډبل دا نور چې ادا کې نو دا به د غنمو ډبل ادا کې درې نیم سیره به ادا کې او دا به په کم دوه سیره غنم هغه ادا کې او یا به د دې څیزونو قیمت ادا کې کته غنم ادا کې د په کم دوه سیره نو دا غ قیمت ادا کا چې نن سبا زمون د معلوماتو مطابق هغه 130 روپۍ جوړي ته پوسو کا بار دا تروړې خرچې کې دا غ په حساب سره په کم دوه سیره حساب ته روبا سره په خپلې ام شی معلومه دا رنګ د کجورو درې نیم سیره چې ادا کې نو دا غي حساب ولګو او دا رنګ د اوربشو دا رنګ د اوچو دغه پکې بیا زیاتیږي پیسې ځکه چې دا 130 جوړیږي نو تقریبا د کجورو به 400 خوښا جوړي نو چې کم سړی مالدار دی هغه له په کار دا چې هغه د خپل حیثیت مطابق د کجورو په حساب سوور کی هغه د وڅکو په حساب سوور کی ځکه چې ته د غریب څخه ځان مس موثر سیا او کو غریب دی نو هغه د خیر یو سم دی شوور کی نو ته 400 ورکړه ستاله الله وس ډیر تر کړی چې د غریب فایده وشي خو بیا هم کو هغه هر یو سړی هر قسم چې هغه د غنمو په حساب سره ادا کی نو ام سر سایه چې دا هغه ادا کی خو چې ډیر مالدار افرادی ناغیله د دغه کجورو وغیره په حساب سره ادا کول پکار